نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، صدق الله العظيم. د شمشاد نړیوال تلویزیون قدرمند لیدونکو او اوریدونکو، او د فلاح پرونې مینوالو شایقینو، او زړه ته را نږدې شاګردانو، د هر څه نه وړاندې تاسو ته نبوي تحفه او ډالۍ وړاندې کوم، چې عبارت ده د السلام علیکم ورحمة الله تعالی وبرکاته څخه. قدرمند لیدونکو، ما درته په وړاندې خپرونه او برنامه کې د جلیل القدر صحابي ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه د هغه په ژوند باندې او د هغې په سیرت باندې مې رڼا واچوله، چې دته الله رب العالمین ډېر لوی مقام، ډېره لویه درجه او مرتبه ورکړې وه. دی د بدریینو صحابه کرامو څخه و، دی په عشره او مبشره کې و، او دی د هغه صحابه له جملې څخه و چې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم سره یې د کیکر د ونې د لاندې بیعت کړی و، چې هغه بیعت مشهور ده په بیعت الرضوان سره. او رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ورته د دې امت د امین لقب ورکړی و. ډېرې کارنامې کړي دي، ډېرې قربانۍ ورکړي د دین د اسلام د پاره، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پاره. نن به په هغه قربانیو باندې غږیږو. یو خو دا خبره زده کول پکار دي او په ذهن کې کینول پکار دي چې ابو عبیده رضی الله تعالی عنه په الله او د الله په رسول باندې مین و. الله او د الله رسول او دین د اسلام ورته د هر څه نه زیات خوښ او محبوب و. د خپل مور او پلار نه، د خپل او خپلوانو نه، او حتی د خپل ځان نه هم زیات الله او د الله رسول ورته څه و؟ محبوب او ګران او خوښ و. همدغه وجه ده چې د بدر په غزا کې چې کله پلار د دین او د اسلام او د پیغمبر اسلام د مقابلې د پاره راووت، نو د پلار سر یې څه جدا که او د تنې نه لرې که. د احد په غزا کې ډېره لویه کارنامه یې کړې ده. د یو معمولي اجتهادي غلطۍ په بنیاد باندې هغه فتحه په شکست باندې بدله شوه. لاسته راغلی غنیمت د لاسونو نه بیرته ووته. او یا تنه صحابه کرام دا څه شول؟ دا په احد په غزا کې په شهادت باندې ورسېدل، په شمول د سید و شهدا حضرت امیر حمزه رضی الله تعالی عنه. دا یو امتحانو، دا یو ازمایښت د الله د طرف نه. مسلمانان په یو لوی امتحان او ازمایښت کې واقع شول. نبی کریم صلی الله علیه وسلم رباعی غاښ مبارک شهید شو پکې. یو کافر او مشرک راغی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم جنگی زغره اچولې وه،
او د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په سر مبارک باندې جنگی خولی و. تاسو بلیدلی وی قدرمند لیدونکو او ریدونکو بلیدلی وی چې په خوا به خلک جنگونو ته وتل نو توره به ورسره وه، ډال او سپر به ورسره وه، جنگی زغره به یې اچولې وه، جنگی خولۍ به یې په سر کړې وه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم په دې غزا کې زغره اغوستې وه او جنگی خولۍ په سر باندې وه. یو کافر او مشرک راغی او په رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم باندې د توری گزار وکړ، چې د هغه گزار په نتیجه کې د دې جنگی خولۍ دوه کړۍ د رسول الله مبارک په اننګو کې ننوتلې، د رسول الله مبارک په مخ مبارک کې ننوتلې. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه فرمای و چې کله ما وکتل چې د رسول الله مبارک په اننګیو کې او په مخ مبارک کې د جنگی خولۍ هغه کړۍ ننوتلې دي، نو زه وایي د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم خواته ور روان شوم. خو چې کله مې وکتل چې یو سړی داسې تیز را روان ده، تا به ویلې لکه په وزرونو باندې الوزي، لکه د تیزې سیلۍ او د تیزې هوا په څیر باندې، تا به ویلې چې دی الوزي او ځان یې په شړک پړک کې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ته راورساو. وایي چې ما وکتل هغه څوک و؟ هغه حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه. وایي ما ته قسم راکه حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه فرمای چې ما ته ابو عبیده رضی الله تعالی عنه قسم را واچاو چې ای ابو بکر دغه کار ما ته پرېږده، ما ته یې خوشې که، چې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د مخ مبارک نه دا کړۍ زه راوباسم. وایي چې قسم یې راته واچو دا کار ما ده ته پرېښوده. ابو عبیده رضی الله تعالی عنه راغی او د خولۍ مبارکې دا مخکینی غاښونه په دې کړۍ باندې کېښودلې، دا مخکینی غاښونه د خولۍ مبارکې په دې کړۍ باندې کېښودل او داسې دا کړۍ راویستله چې په دې سره دا مخکینی یو غاښ ووته. بیا چې کله دا بل طرف اننګینه دا بل طرف مخ مبارک د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم نه دا کړۍ راویستله، نو چې کله خوله مبارک قربانې کېښودله او په دې مخکینو غاښونو باندې دا کړۍ راونیوله، د کړۍ د راویستو په وخت کې دا بل غاښ د حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه راووت. د ده د خولۍ مبارکې نه هم وینې روانې وې او د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم مخ مبارک هم په وینو باندې رنګ و. دا زړه دردونکي او دا زړه بوږنونکي حالات چې حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه ولیده، ډیر خواشینی شو، ډیر خفه شو، ډیر پریشانه شو چې د رسول الله مبارک مخ مبارک دا په وینو باندې تک سور ده. نو ویې فرمیل هغه قوم به څنګه فلا عمومي، هغه قوم به څنګه کامیاب شي چې هغوی د خپل پیغمبر هغه مخ په وینو باندې رنګ کړی ده او دغه پیغمبر یې د خپل رب طرف ته رابلي، د خپل رب طرف ته بلنه ورته ورکوي. د ده خو بل جرم نشته، بله ګناه نشته، د یو الله وحدانیت ته یې رابلي، د یو الله توحید ته یې رابلي، د یو الله عبادت ته یې رابلي او دوی دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په وینو کې لت پت کړی ده. دای مبارک په ټولو غزاګانو کې شرکت او برخه اخیستې ده. رسول الله مبارک سره چې څومره غزاګانې کړي دي د ټولو کې حصه او برخه اخیستې ده. حتی په بعضو غزاګانو کې د یو قومندان په صفت باندې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دی لیږلی ده. نبی علیه السلام ورته د دې امت د امین لقب ورکړی و.
په غزوه ذات سلاسل کې د سلاسل غزا کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مجاهدینو یو لخکر جوړ کړ. د چا د قومندې د لاندې؟ د حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنہ تر قومندې او د هغه تر قومندانۍ د لاندې نبی علیه السلام یو لخکر جوړ کړ. د حضرت عمرو ابن العاص رضی الله تعالی عنہ مرستې او کومک ته دا لخکر ورلېږه. پوهېږئ په دې لخکر کې چې نبی علیه السلام جوړ کړی و قومندان یې ورباندې حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله عنہ ټاکلی و. په دې لخکر کې د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنہ غوندې شخصیت موجود و. په دې لخکر کې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ غوندې شخصیت موجود و. اکابرین صحابه کرام په دغه لخکر کې موجود ول. خو قومندان یې څوک و؟ قومندانې یې چا کوله؟ حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنہ. د دې نه بل لوی فضیلت شته چې د یو لخکر قومندان رسول الله مبارک دی ټاکي او په هغې کې ابوبکر غوندې شخصیت وي، په هغې کې عمر غوندې شخصیت وي، په هغې کې نور اکابرین صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین په هغې کې موجود وي. نبی علیه السلام دا لخکر جوړ کړ او د حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه د مرستې دپاره او د کومک دپاره یې ورولېږه. د خبت په نامه باندې یو غزا ده، په هغې کې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم سباندې درې سوه کسانو مجاهدینو لخکر جوړ کړ. د هغې قومندان یې څوک ولېږه؟ د هغې قومندان یې حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه وټاکه او دا لخکر یې رسخت کړ. پوهېږئ فقر و غربت و نیستي وه، اسباب او وسایل نه ول دومره، په ډېرو کمو شیانو باندې به صحابه کرامو خپله ګزاره کوله. دې غزا ته چې څه باندې درې سوه کسان مجاهدینو باندې مشتمل لخکر و، قومندان یې حضرت ابو عبیده رضی الله تعالی عنه ده. چې کله دې غزا ته لاړل دوی هلته ورسره خوراک او سکاک نه و، نو هر مجاهد ته به یو خرما ورکوله. څه شی به یې ورکاو؟ یوه خرما به یې ورکوله او هر مجاهد به یوه ورځ په دې یوې خرما باندې تیروله. دا خرما به علماو لیکلي، دا خرما به داسې روله په دې خوله کې لکه ماشوم بچی چې د مور تی روي، داسې به یې روله او په هغې پسې به یې اوبه څکلې. او چې کله دا خرما وای خلاصې شوې نو بیا به یې د ونو پاڼې خوړلې. چا خوړلې؟ دې صحابه کرامو خوړلې. د ونو پاڼې به یې خوړلې او په هغې پسې بیا اوبه څکلې. څومره سختي پرې راغله، څومره تکلیف پرې راغی، څومره مشکل پرې راغی، خو د صحابه کرامو په صبر کې، په استقامت کې، په حوصلو کې هیڅ کمی رانغی. دا ځکه چې قومندان یې څوک و؟ قومندان یې حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه وارضاه. په ټولو غزواتو کې د رسول الله مبارک سره شریک، په ټولو غزاګانو کې د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم سره شامل وو. بعضې لخکرې چې لېږلي د مجاهدینو د جهاد دپاره، په هغې باندې به یې قومندان څوک مقرر کړ؟ حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه. کله چې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د دنیا څخه رحلت وکړ او د دنیا څخه یې تشریف یووړ، نو د سیدنا صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ او د سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په دور د خلافت کې هم جهاد ته دوام ورک. ټوله زندگی په جهاد کې تیره شوې ده. کله چې د شام او د ایران د جنگونو هغه لړۍ اوږده شوله، نو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنہ د یو لوی لخکر سره کوم خواته ولېږه؟ شام ته ولېږه. لخکر یې جوړ کړه، مختلفو ملکونو ته به یې لخکرې لېږلې. قدرمندو لیدونکو، د پروګرام په دې برخه کې یوه لنډه دمه لرو
چیرته مځي بیا هم لمون سره پاتې شي. بیا هم خراغ لاست. قدرمند لیدونکو، خبره مو د حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه په قربانی باندې کوله. کله چې د شام او د ایران د جنگونو د جګړو لړۍ اوږده شوله، نو سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د مجاهدینو مختلف دستی او ډلې مختلفو ملکونو ته ولېږلې. یوه ډله د مجاهدینو یې جوړه کړله د حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله عنه تر قمندې لاندې. هغه یې چیرته ولېږله؟ هغه یې شام ته ولېږله. بله ډله د مجاهدینو یې جوړه کړله، هغه د حضرت عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه وارضواه په مشرۍ فلسطین ته ولېږله. بله ډله د مجاهدینو جوړه کړه د حضرت شرحبیل رضی الله تعالی عنه په قمندې لاندې، هغه اردن ته ولېږله. بله ډله د یزید ابن ابي سفیان په مشرۍ باندې دمشق ته ولېږله. خو چې کله دغه لښکرې حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه رسختولې، نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه سره ثنیه الوداع پورې راووت. او دی چې کله رسختاو، نو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه ورته یو څو د نصیحت خبرې وکړلې. چاته وکړلې؟ حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنه ته ویلې، وای اے ابو عبیده، ښه عمل کوه. څه شی کوه؟ ښه عمل کوه. الله دې موږ او تاسو ته هم د ښه عمل توفیق په نصیب کړي. ښه عمل ښه وي، ښه کار ښه وي، نیکي ښه وي چې د الله د پاره او د الله د رضا د پاره. باور وکړئ چې څوک نیکي کوي، ښه کار کوي، هغه اجر او بدل هغه الله اتمن ورته ورکوي، اجر او ثواب یې الله نه ضایع کوي. نو حضرت ابو عبیده رضی الله عنه ته وایي، وایي ښه عمل کوه چې ژوندی جهاد کوه. څه شی کوه؟ جهاد کوه. د جهاد غوندې بهترین عمل په مخ د ځمکه باندې نشته. بهترین عمل د جهاد و جهاد کوه. او چې مړ کېږي، وایي څنګه مړ شه؟ شهید مړ شه. د شهید خو ډېرې لوړې اوچتې درجې دي. وایي چې مرګ درته راځي او مړ کېږي، شهید مړ شه. که ژوند کوې نو جهاد کوه. بیا ورته وایي الله دې تا ته عملنامه په ښي لاس باندې درکړي. څه شی درکړي؟ الله دې وایي تا ته عملنامه په ښي لاس باندې وایي درکړي. او بیا ورته وایي، وایي د ژوند هر ارمان دې پوره شه. دا د صحابه کرامو مینه د الله د پاره وه. څومره په خپلو منځونو کې د یو بل سره مینه وه، څومره په یو بل باندې مهربانه ول. وایي هر ارمان دې الله پوره کوي. وایي زه د الله نه دا هیله لرم، دا تمه لرم او قسم کوم چې ته د هغه انسانانو څخه یې چې د الله نه ډیر ویریږي. د الله نه ډیر ویریږي ته، او ته د هغه انسانانو نه یې چې ټوله توجه یې آخرت طرف ته ده. دا به نیکبخته انسان وي، دا به ډیر خوشبخته انسان وي چې ټوله توجه او ټول فکر او سوچ چا ته وي؟ آخرت ته وي، قبر ته وي، د الله ملاقات ته وي. نو دته هم وایي ابو بکر صدیق رضی الله عنه ورته وایي چې ته د هغه چا نه یې چې ټوله توجه دې آخرت ته او د دنیا سره ډیره مینه نه لري، او ته د دې امت غوره انسان یې، بهتره انسان یې. تا باندې الله ډیره لویه پیرزوینه کړې ده چې ته د مجاهدینو مشري کې، ته د یو د مجاهدینو د داسې یو قافلې او د داسې یو دستي د یو داسې ډلې مشري کې چې هغه د الله د دشمنانو سره جنګي. بیا ورته وایي رسختیی سیدنا صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه ورته وایي، اے ابو عبیده، لاړ شه او د هغه چا سره وجنګیږه، د هغه چا سره جهاد وکړه
چې د الله نه انکار کړی ده، د الله سره شریکان جوړ کړی دي او د دروغ خدایان جوړ کړی دي، دغه خلکو سره جهاد وکم. بالاخره حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله تعالی عنہ لاړ او ډیری علاقې ډیر ملکونه او ډیر خارونه دا فتح کړل او په هغې باندې د الله د توحید هغه جنډه او د الله د توحید هغه بیرغ یې ورفاو. د اسلام د مبارک او د مقدس دین د بیرغ او د جنډې لاندې ډیر ملکونه او ډیر خارونه راوستل، ډیرې لویې کارنامې کړي دي. یو ځل په شام کې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په دورې خلافت کې یو فرمان ورته ورسېده چې ته د حضرت خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه په ځای باندې څه وټاکلی شوې؟ سپه سالار وټاکلی شوې، قمندان وټاکلی شوې، او دا د جنگ موقع وه. صحابه کرام په مجاهدین په جهاد کې مشغول او مصروف وو، ده دا خط چا ته ورنکه؟ خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه ته ورنکم. نو چې کله جهاد ختم شو، غزا پای ته ورسېدله، نو بیا یې ورته خط ورکه د امیر المؤمنین سیدنا فاروق اعظم رضی الله تعالی عنه، هغه خط یې چا ته ورکه؟ خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه ته ورکه. وایي ستا په ځای باندې د اسلامي لښکرو او د مجاهدینو سپه سالار او قمندان زه ټاکلی شوی یم، خو تا ته مې مخکې خط در نه کړ. نو هغه ورته وایي ویرحمک الله ابا عبیده، الله دې په تا باندې رحم وکړي ای ابو عبیده، ما منعک ان تخبرنی، ولې دې ما ته خبر رانه کړ مخکې؟ دا کتاب او دا خط چې تا ته راغی، نو ما ته دې ولې په هغه وخت کې دا خبر رانه کړ چې ستا په ځای باندې زه سپه سالار او زه قمندان ټاکلی شوی یم؟ نو هغه ورته وایي ما دا ډیره بده وګڼله چې ستاسو جګړه او ستاسو غزا زه خرابه کړم. مونږ خو وایي د دنیا اقتدار نه غواړو، د دنیا سره مو کار نشته، مونږ او تاسو خو د الله د پاره خپلو منځونو کې رونه یو. ای د ټولو مجاهدینو هغه قمندان ټاکلی شوی ده، سپه سالار ټاکلی شوی ده، خو دا خط خالد ابن ولید رضی الله عنه ته نه ورکوي. وایه مونږ مقصد خو اقتدار نه ده، مونږ خو دنیا نه غواړو، مقصد مو دنیا نه ده، مونږ خو د الله او د الله د رسول پیغام د دنیا کنج کنج ته رسول غواړو، او مونږ خو خپلو منځونو کې د الله د پاره وروڼه یو. عمر رضی الله عنه نه وړاندې دی وفات شوی ده. عمر رضی الله تعالی عنه به فرمایل که چیرته دی ژوندی وای نو ما به په خپل ځای باندې جانشین او قایم مقام جوړ کړی وای. دوم خلیفه د اسلام څوک ده؟ حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ده. دی وای مبارک رضی الله عنہ وای که زه دی چرته ژوندی وای نو ما به دی په خپل ځان باندې په خپل ځای باندې به ما دی جانشین او قایم مقام ټاکلی وای، ځکه دکه ډیرې خوبیانې وي، ده ته ډیر لوی مقام الله ورکړی ده، دې ته الله ډیر لوی درجه ورکړې وه، او ډیرو غزاګانو کې حصه او برخه اخیستې ده، او ډیرې قربانۍ ورکړې د دین او د اسلام د پاره. عمر رضی الله عنه وایي چې ما به جانشین ټاکلی وای، او که په ورځ د قیامت د محشر په میدان کې رانه رب العالمین پوښتنه کړې وای چې ای عمره په خپل ځای باندې دې ولې ابو عبیده جانشین مقرر کړ او قایم مقام دې ولې مقرر کړ؟ نو پوهیږئ، وایي چې زه به رب العالمین ته څه وایم؟ ما به ورته ویلي وای چې ما په خپل ځای باندې د الله امین او د رسول الله امین خپل ځای باندې مې جانشین او قایم مقام ټاکلی ده، هغه څوک مې جانشین مقرر کړی ده، هغه څوک مې قایم مقام مقرر کړی ده، چې هغه ته څه ویلی کیږي؟ هغه د الله امین ده او د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم امین ده. نو دا په هغه وخت کې دا خبره کوي، دا په هغه وخت کې دا خبره کوي چې دی بیا وفات شوی ده. نو ګرانو شاګردانو، قدرمندو لیدونکو او اورېدونکو، ډېرې کارنامې دي د وخت په د کمی په اساس باندې نشو کولای چې د هغې په ژوند باندې د هغوی په مبارک سیرت باندې مزید نور رڼا هم واچو. نو دا ډېر یو نیک انسان ده، الله ته خوښ انسانو،
او د الله رسول ته خوخ او محبوب او ډېرې کارنامې کړي دي، ډېرې قربانۍ ورکړي دي. مونږ او تاسو ته هم پکار دي چې دوی په نقش قدم باندې لاړ شو. الله مونږ ته هم کامیابی نصیب کړي په دنیا کې او په آخرت کې. قدرمند لیدونکو، زمونږ د پروګرام د پای شېبې دي، وخت اجازه نه راکوي تر بیا چې مونږ ستاسو په درانه حضور کې حاضریږو. تاسو په لوی او لا یزال رب سپارم، هر چیرته چې الله محافظ، ناصر او مددگار شه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. لیدلو مو مننه.